سلام لیدونکو، امید لرم چې جوړ اوسئ. د روسیه هیواد د اوپن ډورس سکالرشپو په اړه ما په خپل یوټیوب چینل کې لومړی ویډیو اپلوډ کړې وه چې په هغه کې د دې سکالرشپو په اړه بشپړ معلومات ما تاسو درکړي وو، د شرایطو په اړه، د اپلای کولو، د تاریخ او کوم اسنادونه چې ورته پکار کېږي هغه مې ټول په دې ویډیو کې تاسو ته ویل دي. که چېرته مو هغه نه وي لیدلي کولی سئ زما یوټیوب چینل ته راسئ او هغه معلومات وګورئ تر څو د دې پروسې په اړه تاسو لومړی معلومات ترلاسه کړئ او بیا خپله امادګي ورته ونیسئ تر څو نوملیکنه وکړئ. نن راځم تاسو ته دا ښیم چې څنګه کولی سئ تاسو دغو سکالرشپو ته نوملیکنه وکړئ. تاسې چې کله راسئ دا د اوپن ډورس رسمي ویب سایټ ده او د دې ویب سایټ ادرس به زه د ویډیو په ډسکرپشن کې هم درته کېږدمه. دلته ویل دي چې ولې اوپن ډور که نه، دی وایي چې 115 اتیا هیوادونه یا کنټریز چې دي هغه اوس اوپن ډورس ته اپلای کوي او 1,06,000 پارټیسپینټس لري، معنا برخه اخلي. هغه د احتمالي ده ورکړي او 6,300 نه زیات کسان دې سکالرشپو ته کامیابه سوي دي. دغه سیکشنونه لري یا سبجیکټ لري یا تاسو چې اپلای ورته کوئ د بیچلر او ماسټر یا پی ایچ ډي ډګري لپاره که نه. میتھمیټکس اینډ آرټیفیشل انټیلیجنس لري چې ډېری کمپیوټر ساینس پورې اړه لري، بیولوژي لري او داسې کلینیکل میډیسن اینډ پبلک هیلث، کمپیوټر ساینس اینډ ډیټا ساینس لري، اکنامکس اینډ اکنامیټکس لري، صحیح ده، انجینرینګ لري. دا ټول بخشونه لري، صحیح ده. او دغه سکیجول یې ښودلی ده. ګوره ما تاسو ته ویلي وو چې د سپتمبر په اول باندې شروع کېږي، د نومبر تر 14 پورې به نوملیکنه دوام لري. بیا د نوملیکنې پورټفولیو چې دی د نومبر په 14 باندې اخري ډیډلاین ده که نه. د هغو نه وروسته بیا تاسو نس کولی سئ په خپل پورټفولیو کې ایډیټ راولئ او د نومبر له 14 تر 20 پورې به د لومړي سټیج هغه ګریډینګ وي، هغه معلومات ستاسو دویم سټیج ته راولي. صحیح ده. د نومبر په 28 به د لومړي سټیج هغه ریزلټ معلومیږي او له هغه نه وروسته به په 28 نه در او اول د ډسمبر پورې د لومړي سټیج نه څوک دویم سټیج ته کامیابه سوي دي هغو به دغه دویم سټیج امتحان اخیستل کېږي، انټرویو به اخیستل کېږي. صحیح ده. بیا د دویم نه تر 15 د ډسمبر پورې به دویم سټیج کمپلیټ کېږي. دا ټول پروسس یې دي هم د ډسمبر تر اخره پورې. صحیح ده. له هغو نه وروسته بیا دغه هغه پوهنتونونه دي چې تاسو کولی سئ ورته اپلای وکړئ یا سلیکشن وکړئ. تقریبا 24 دي پوهنتونونه یې دي په هغه پارټنر دي، معنا هغه کسان چې د اوپن ډورس سکالرشپو ته کامیابه سي هغه به د پوهنتونونو کې درس وایي او کله چې تاسو ثبت نام کوئ هم له دې پوهنتونونو به تاسو یو پوهنتون انتخابوئ. صحیح ده. نو دلته کولی سئ چې د دې یو سیکشن په اړه تاسو معلومات ترلاسه کړئ. لکه زه کمپیوټر اینډ ډیټا ساینس چې کله تاسو اوپن کړئ د دې په اړه بیا تاسو ته وایي چې بیچلر او ډګري که نه نور معلومات هم درکوي. هغه اپلای او سبمیټ ان کمپیوټر ساینس څنګه ده، د ماسټر اینډ پی ایچ ډي ډګري لپاره کولی سئ تاسو معلومات ترلاسه کړئ. دا یې ډیمو ورژن ده. کولی سئ چې معنا هغه د سوالو سمپل یې هم تاسو وګورئ. صحیح ده. کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ تاسو لپاره هغه د سوالو سمپل یې راځي چې څه رقم سوالونه به د دې په انټرویو کې وي نو هغه دلته اوپن کېږي. کولی سئ چې تاسو هغه وګورئ. دغه د سیکنډ راوند سمپل ټیسټ سوالونه دي، معنا څه رقم سوالونه به د ډیټا ساینس لپاره راځي. د هر بخش لپاره کولی سئ تاسو وګورئ چې یو سمپل معنا خاص وکړئ تر څو تاسو بیا امادګي ورته ونیسئ. بیا د بیچلر لپاره که بیا هم تاسو غواړئ چې د بیچلر لپاره وکړئ دغه کولی سئ دې بټن باندې کلیک وکړئ، هغه فایل ډاونلوډ کړئ. صحیح ده. نو زه راځم د ثبت نام لپاره د نوملیکنې لپاره به تاسو اپلای ناو باندې کلیک وکړئ. ستاسو لپاره دغه پیج راځي. دلته باید تاسو ایمیل اډ کړئ، خپل ایمیل به ولیکئ. صحیح. زه راځم ایمیل لیکمه. کله چې ایمیل ولیکل نو د اګري باندې به کلیک وکړئ، کانټینیو به سئ. صحیح ده. کله چې تاسو کانټینیو سوی دلته ستاسو لپاره د لنګویج راځي، کومه ژبه غواړئ تاسو مخ ته لاړ سئ، روسي یا انګلیسي. صحیح. زه انګلیسي ورته انتخابومه. له هغو نه وروسته تاسو سټیزنشپ له کوم هیواد څخه اپلای کوئ یا د کوم هیواد اوسېدونکي یاست، زه افغانستان ورته انتخابوم. صحیح ده. افغانستان. له هغو نه وروسته به دلته تاسو راسئ خپل معلومات ولیکئ. لکه دلته زه غواړم چې معلومات لیکمه رویال لاست نیم خان او تاریخ تولد. صحیح ده. تاریخ تولد به ورکړئ. دلته به خپل جندر ولیکئ، سیمیل یاست یا فیمیل. له هغو نه وروسته به دلته ټلیفون نمبر ولیکئ او پاسورډ به ولیکئ. صحیح ده. زه راځم یو پاسورډ لیکمه. کله چې پاسورډ ولیکل له هغو نه وروسته به دلته راسئ، تاسو به خپل انتخابونه به دلته ولیکئ. صحیح ده.
که د بیچلر لپاره اپلای کوئ هم تاسو دلته انتخابونه ولیکئ او که د ماسټر لپاره اپلای کوئ هم باید تاسو دلته انتخابونه وکئ. سیده خو تاسو د 3 انتخابه حق لرئ چې 3 انتخاب وکړئ، خو کوشش وکړئ چې 1 یا 2 انتخاب وکړئ. په دې خاطر که چېرته تاسو یو انتخاب وکئ باید تاسو موټیویشن لیټر هم د دې انتخاب لپاره وکئ که نه جوړ کړئ او ولیکئ. او که چېرته 2 انتخابه کوئ باید 2 موټیویشن لیټره جوړ کړئ. که 3 انتخابه کوئ 3 انتخابه د 3 انتخابو لپاره باید جدا جدا موټیویشن لیټر جوړ کړئ. سیده معنا زه وایم زه راځم کمپیوټر ساینس اول انتخاب کوم، سیده. دویم انتخاب اکنامکس انتخابونه، سیده. نو زه باید د کمپیوټر ساینس لپاره 3 انتخاب ما کړئ. سیده زه به د کمپیوټر ساینس لپاره جدا موټیویشن لیټر جوړوم او د اکنامکس لپاره به جدا. که دریم انتخاب زه معنا په یو بل دغه کې وکړم ایجوکیشن ان سایکالوجي کې، زه باید سایکالوجي لپاره جدا موټیویشن لیټر ولیکم، سیده. چې هغه د موټیویشن لیټر اصول مخکې راځي او کوم موضوعات باید پکې کور سوي هغه زه درته وایم. نو کوشش وکړئ چې تاسو 1 یا 2 انتخاب وکړئ. د ماسټر ډګري لپاره هم داسې، سیده. هغه نه وروسته به تاسو دلته دا کنفرم کړئ. کوم چې دا کنفرم کړئ اګري کړئ، هغه نه وروسته به تاسو راسیا دلته ما یو د پاتې سوی جندر چې تاسو میل یاست یا فیمیل، سیده. نو راځم د نه وروسته تاسو په رجسټر باندې کلیک وکړئ. کله چې ستاسو اکاونټ ثبت سو جوړ سو په رجسټر باندې کلیک وکړئ، ستاسو لپاره دغه پیج راځي، سیده. په دې برخه کې په جنرال انفارمیشن کې ستاسو ټول هغه لومړني معلومات کوم چې مخکې داخل کړي وو، سیده. بیا هم که چېرته غواړئ دا ایډیټ کړئ کولی سئ چې په ایډیټ باندې کلیک وکړئ، سیده. انتخابونه کولی سئ د ایج نه کینسل کړئ یا کلوز کړئ او دلته کولی سئ چې پاسورډ مو چینج کړئ. هغه نه وروسته په یونیورسیټیز کې تاسو پوهنتونونه کولی سئ چې انتخاب کړئ که نه. دلته ما 6 پوهنتونونه انتخاب کړي. دلته تاسو ته ویل دي چې تاسو کولی سئ له 1 نه تر 6 پوهنتونونه انتخاب کړئ. نو تاسو کوشش وکړئ کله چې د پوهنتونونو انتخاب کوئ یو څه سرچ وکړئ، پوښتنه وکړئ چې کوم پوهنتونونه موږ انتخاب کړو تر څو زموږ د سلیکټ کېدو یا کامیابه کېدو چانس نور هم ډېر سي. او کوشش وکړئ چې داسې پوهنتونونه انتخاب کړئ چې هغه په تېرو کلو کې افغانان یې زیات منلي یا هغه سیمو ته نږدې نظر ابو هوا ته، نظر قیامتي ته او اوسېدو ته او د زده کړو لیول ته یې. نو کوشش وکړئ چې داسې پوهنتونونه انتخاب کړئ. بیا هم که چېرته تاسو په د پوهنتونونو په سلیکشن کې ستونزه لرئ ما ته کمنټ وکړئ، انشاءالله زه تاسو سره همکاري کولی سم چې هغه پوهنتونونه درته وښیم چې هغه په تېرو کلو کې افغانان زیات منلي دي او هغو ته یې قبولي ورکړې ده او هغلته اوس زده کړې کوي. سیده اوس د مثال په ډول ما دلته 6 پوهنتونونه انتخاب کړو تر څو تاسو څنګه پوهنتونونه انتخابولی سئ، سیده. د هغو نه وروسته به راسئ تاسو لومړي سټیج ته. په لومړي سټیج کې دلته پورټفولیو ده. په پورټفولیو باندې ستاسو کلیک وکړئ. په پورټفولیو بخش کې تاسو که د ماسټري ډګري لپاره اپلای کوئ یا د بیچلر ډګري لپاره یا د دکتورال لپاره، سیده. نو دلته یې تاسو ته ویل دي چې ستاسو دغه اکاډمیک ییر او موټیویشن لیټر دا ټول په دې کې راځي. نو او تاسو کولی سئ چې د نومبر تر 14 پورې که چېرته تاسو پورټفولیو سبمیټ کړئ دی که بیرته بیا کینسل کړي یا درته ووایي تاسو کولی سئ هغه وخت پورې ایډیټ کولی سئ. له هغو نه وروسته بیا تاسو د ډیټ حق نه لرئ، سیده. پورټفولیو کې لومړی باید تاسو دلته ایجوکیشن ډاکومنټ ورته اپلوډ کړئ، موټیویشن لیټر همداسې یو کوم انټرنس اګزام چې لري ټیسټ لري هغه باید ورکړئ او اچیومنټ باید ورسوي، سیده. په اچیومنټ کې باید ستاسو هغه ورک ایکسپیرینس وي یا کاري تجربه چې ورته وایي او کوم سرټیفیکیټونه هم که چېرته اخیستي یا اپریسیشن لیټرونه ستاینلیکونه هم اخیستي وي یا ولنټیر کار مو کړی وي د کومې ادارې سره او یا هم مو انټرنشپ اخیستی وي کولی سئ هغه تاسو ټول په اچیومنټ کې ورته ورکړئ، سیده. نو تاسو په ایجوکیشن باندې چې کله کلیک وکړئ دلته باید تاسو د خپلو زده کړو په اړه معلومات ورکړئ. که چېرته تاسو د لیسانس ډګري لپاره اپلای کوئ تاسو باید جنرال سیکنډري سکول ورته انتخاب کړئ، په دې خاطر چې افغانستان کې ټول 12 پاس دي. او که چېرته بیا تاسو له تخنیکي انسټیټیوټ نه فارغ سوي بیا سیکنډري وکیشنل ورته انتخابولی سئ. زه راځم جنرال سیکنډري ورته انتخابوم، کنټري په کوم هیواد کې مې ویلی ده او د ستاسو د مکتب یا انسټیټیوټ نوم چې ده زه ورته لیکم د مثال په ډول EBC. د هغو نه وروسته په کوم کال کې فارغ سوي یاست زه ورته وایم چې 2021 کې. کله چې دا ټول ورته سلیکټ کړه دلته به تاسو کولی سئ چې ډاکومنټ ورته اپلوډ کړئ، سیده. یا هغه شهادتنامه کولی سئ دلته ورته اپلوډ کړئ. نو ډاکومنټ چې لرئ له هغو نه وروسته تاسو ته دلته ویل دي چې ستاسو د دې اسنادونو فارمټ باید په PDF JPEG یا PNG فارمټ کې وي، سیده. هغو نه وروسته که نور فارمټونه وي هغه باید دلته ورته اپلوډ نه کړئ، سیده. نو د هغو نه وروسته په سیو باندې کلیک وکړئ تر څو د ایجوکیشن برخه هم تکمیل سي، سیده. له هغو نه وروسته په موټیویشن لیټر باید تاسو ورته اپلوډ کړئ یا یې ولیکئ د هر سیکشن لپاره
د مثال په ډول دلته ما 2 انتخابه کړي دي، یو کمپیوټر ساینس، کمپیوټر اینډ ډیټا ساینس ته او اکنامکس. سیر زه باید د هر سیکشن لپاره یا هر سبجیکټ لپاره یا د هر سلیکشن لپاره جدا موټیویشن لیټر ولیکم. نو په اړ باندې به تاسو که لیک وکړئ، دلته د موټیویشن لیټر کې باید کوم برخې کور سوي وي. صحیح ده. پرسونل ګولز کله چې تاسو ولیکئ، معنا ستاسو شخصي هدف شي، دغه باید دلته ولیکئ. پروفیشنل اچیومنټ دلته، او ولې تاسو دا سبجیکټ انتخاب کړی ده، صحیح ده، هغه به دلته ولیکئ. دونه وروسته تاسو ولې غواړئ چې په روسیه کې زده کړې وکړئ، صحیح ده. دونه وروسته تاسو کولی سئ چې دلته 3 هغه ډوماین ولیکئ، هغه مین سبجیکټونه ولیکئ. زه معنا غواړم په نیچرال ساینس انتخاب کړم. په نیچرال ساینس کې بیا زه ورته وایم چې کولی سم چې انفارمیشن انتخاب کړم ورته، چې د کمپیوټر انفارمیشن. بیا په هغو کې کوم بخش وایي، زه ورته وایم چې کمپیوټر ساینس سافټویر انجینرینګ. صحیح ده. کولی سئ دغه سلیکشن ورته وکړئ او په سی باندې کلیک وکړئ تر څو دغه برخه زما سره تکمیله سي. صحیح ده. او د همداشان د دویم برخې لپاره هم باید تاسو دغسې موټیویشن لیټر ورته ولیکئ. د اچیومنټ په برخه کې به دلته تاسو په اډ باندې کلیک وکړئ. ستاسو لپاره دلته سلیکشن راځي، صحیح ده. معنا پبلیکیشن، که چېرته تاسو کوم ریسرچ یا پیپر یا جنرال پبلیش کړی وي، د هغو فول ډیټایل به ورکوي او دلته به هغه فایل ورته اپلوډ کوي، صحیح ده. هغو نه وروسته که چېرته یو کنفرانس کې مو ګډون کړی وي یا انلاین سټډي م کړې وي یا اوارډ مو ترلاسه کړی او کاري تجربه که چېرته د هغې له کومې کمپنۍ سره لرئ، په کوم پوزیشن مو کار کاوه، له کوم تاریخه تر کوم تاریخ پورې هغه پیریډ به ورکوي او هغه کاري تجربه به دلته ورته اپلوډ کړي، صحیح ده. د هغو نه وروسته همداسې په کوم پروژو کې مو که برخه اخیستې یا اوارډونه سرټیفیکیټونه لرئ یا د خارجي ژبو د انګلیسي یا ایلټس او ټافل او نور کوم سرټیفیکیټونه م اخیستي وي، هغه به دلته ټول ورته اپلوډ کړي. دغه ستاسو په اچیومنټ باندې تاثیر کوي او ستاسو په پورټفولیو کې راځي، صحیح ده. له هغو نه وروسته به تاسو هغه انټرنس اګزام چې دی یا ټیسټ چې دی، هغو ته به راسئ او دلته هغه کوم ټیسټ چې دوی مشخص کړی دی، هغه باید تاسو جواب کړئ یا هغه باید تاسو ترسره کړئ. د دې ټیسټ لپاره کوم نمرې چې مشخص سوي دي، هغه ټولې 45 دي او 80 دقیقې وخت لري، صحیح ده. نو د هر سیکشن لپاره باید جدا جدا ټیسټ تاسو ورکړئ، صحیح ده. په ګیټ سټارټډ باندې کلیک وکړئ، ستاسو امتحان شروع کیږي. دغه سوالونه دي 45 او ستاسو ټایم شروع کیږي، صحیح ده. دلته باید تاسو یو سلیکشن پکې وکړئ. اوس انټرنیټ که نه مقصد تاسو ته وایي دې کې کوم یو صحیح ده. په انسر باندې به کلیک وکړئ، ستاسو سوال سیو کیږي. کله چې اول سوال جواب سي، بیا ډایرکټ دویم سوال ته ځي او هغه کوم پوښتنې چې دي، هغه ټول کومې نمرې چې لري، هغه دلته پکې کاونټ کیږي. ستاسو د لارښود لپاره زه یوازې دا 2 سواله، یو سوال ما سبمیټ کړی ده. کله چې تکمیل 45م سوال ته راورسېږئ، هغه جواب کړئ، بیا دلته کمپلیټ اپشن درته راځي. په کمپلیټ باندې چې وایي ستاسو ریزلټ عمومي پیج ته راځي. دلته بیا په کمپلیټ باندې به تاسو کلیک وکړئ. بیا ستاسو د دغه کوم ریزلټ چې دی، هغه دلته راځي، صحیح ده. دلته هغه نمرې م ټول درته لیکل سوي، ځکه چې ما کومو سوالو ته جواب نه ده ویلی. د هغو نه وروسته کله چې پورټفولیو کې کولی سئ ستاسو هغه نور سیکشنونه چې به دلته ما انډیویجوالز درته رسول، هغه دلته کولی سئ چې په دې برخه کې م اډ کړئ، لکه ایجوکیشن برخه. په دې خاطر چې دلته نه ده م اډ کړې، زه دلته باید تاسو ټول دلته اډ کړئ، صحیح. زه تاسو ته نمونې لپاره دغه ډکوم تر څو څنګه کولی سئ تاسو پوه سئ زموږ اپلیکیشن سبمیټ سوی ده. نو ما ستاسو د لارښوونې لپاره یوازې دا 2 سیکشنه تکمیل کړل، یو ایجوکیشن ډاکومنټس او موټیویشن لیټر، صحیح ده. د هغو نه وروسته که امتحان هم تاسو پاس کړو، اچیومنټ مو ورسوو، د دویم انتخاب لپاره هم که تاسو پلان لرئ، هغه هم کو تکمیل کړو. هغو نه وروسته بیا تاسو لپاره بیا دلته اپشن راځي چې روډ ټو بي سینټ فار ویریفیکیشن، هغه بیا خپله څنګه کیږي، سینټ کیږي. نو دا و د اوپن ډورس سکالرشپو لپاره د نوملیکنې لارښود ویډیو. که چېرته م تاسو کوم ځای کې سوال پوښتنه لرئ، ما ته کمنټ وکړئ، انشاءالله حتما جواب در کوم. او که چېرته م ویډیو خوښه سوې وي، ویډیو سره لایک کړئ، له نورو ملګرو سره هم شریک کړئ تر څو هغه هم ترنه استفاده وکړي. او که زما یوټیوب چینل مو نه یې سبسکرایب کړی، هغه هم درسره سبسکرایب کړئ تر څو داسې ویډیوګانو لپاره په وخت باندې خبر